پر سواد کې هم یو مزدور په موقع مزدورانو ریلی وستلې ده او د حکومت لخوا د منظور شوي معاوضي عملي کول مطالبه کړي. نور تفصیل معلومه د خپل همکار نیاز احمد خان نه. جی نیاز، خبر مو کوي؟ جی بالکل، د مزدورانو نړیوالې ورځ په مناسبت سره نن سواد کې چې دینو دستور روانه ده، دی وخت کې نشاط چوکه ګڼ شمېر مزدوران او داغوی د اتحادی مشران راټول شوی دي او د مزدوران د پاره چې کم منلې شوی ماویزه ده، د مزدوران د پاره کم حقوق دي، داغې د پاره دونن راوتی دي. داغې د سواد د لیبر یونین یو مشر ډاکټر خالد محمود صاحب سره موجود دی چې وخت په وخت مزدوران د پاره دوی اواز پورته کوي. نن په سړک کې ولاړ دي، دونه پښتنه کوي چې نن د سواد د مزدورانو سره حل، د سواد د مزدورانو د پاره دونن پر نه ورځ باندې څه غوښتنه کوي. نو زما ډیرو درنو عزتمنو مشرانو، تاسو ټولو ته معلومه ده چې دا نننې ورځ چې کومه ده، یو میمه یو مزدور چې وته ویل کیږي، دا غو ورځ ده چې په اتل لسو شپږاتیا کې په شیکاګو خار امریکا کې مزدوران دغه سي زمونږ ته بری چوک کې د خپل مزدور طبقه د پاره ولړو مزدوران نه وتی، او دا غو وخت سامراج دا غو وخت استعماري قوتونو په غو باندې ګولې و چلولې، هغه سپینه جنډه چې کومه هغه بیا په سترونه کې بدل شوه. نن عزتمنو مشرانو، په دغه حواله باندې دا ورځ په سواد کې جوړه شوې ده. نن دا ورځ د مزدور طبقه ده، خو د بدقسمتۍ نه په سواد کې مزدور طبقه چې کومه ده نن هم ده د روزګار په تالاش کې راوتې، د مزدورۍ په تالاش کې دغه چټي نشته. ټیک د بل مرکز ته پوس کوو خارق وخت او دوی سره اسه بوجیم ده. دا درې مسلو رم میاشته چې ټک کاروم نه نه کړي راځو، دا کښې پیدا دوړو نه سي واپس کورو ته ځو. نو په هغه چې دیاړي چېرته یو ورځ ولګي نو 1000 روپۍ دیاړي، نو په هغه هېڅ کار نه کېږي، زمونږ د کور لین ډین پهله سره نه کېږي. نو مونږ ډېر مجبوره شوي او ډېر بد بد حالات تي شي، نو مهرباني دې وشي مونږ لاسې څه دغه وشي. بالکل، دغه مزدور کار یا خواري کخه نن د حکومت نه، د هغه سرمایدارو نه، کارخانه دارو نه، نن هغه غوښتنه کوي چې په دغه ورځ باندې دوی ته منلی شوي کوم حقونه دي، د دوی لپاره منلی شوي کوم معاوضه ده، هغه دې ورکړی شي. سواد کې بېلابېلو سیمو کې هم چې دی نو دغه رنګې دستوري هغه روانې دي. دې وخت کې دی په تحصیلي کابل، تحصیلي مټه، بریکوټ کې هم چې دی نو ځای په ځای وړې وړې غونډې شوي دي، او مزدوران چې دی د خپل حقونو لپاره او د نړیوالې ورځ په مناسبت سره راوتلي دي. جی صحیح، مننه نیاز احمد خان تفصیل لپاره.